اعوذ باللہ من الشیطان الرجیم بسم اللہ الرحمن الرحیم دا پمورخا 14/9/2019 باندے مقصد اللہ ولی عبدالوکیل سکنا گلاباد رپورٹو کو پولیس تا تانا سیٹی کے چھ دا اغا درور نن دا جیل نرحائی وا او ترنا وقت پوری چکم دنو دا درور کور تراؤ نرسے دے دا دا پرپورٹ باندے پولیس ہم خپل چان بین شروع گا بیا دے سڑی رپورٹو کو چھ دا درور چکم دے نو چاوا جلے دے او آلتا یو لختی کے پروت دے پولیس بیا چکم دے نو دا دا پرپورٹ باندے مقدمہ علت 735 مورخا 14/9/2019 جرم 302/34 دا ملزمانو نہار علی او استراج علی خلاف درج رجسٹر کا پدی کی تفتیشی افسر مدد خان چکم دنو تفتیش شروع کر او بیا دا ڈی پی او سے با پا ہدایاتو باندی دا دے ملزمانو تالاش شروع شو دوران تفتیش بیا دا ملزم استراج چکم دے دا پولیس گرفتار کر او دا دا خلاف چکم دے نو باقی دا مزید تفتیش جاری دے استاسو دوران دے استراج والار دے استراج چکم دے نو دے رستم چارباغ سر تعلق ساتھی او اسی گی دلتا حال چکم دے نو سردریاب گلاباد کی اسی گی دے سارا مونگ سارا چکم دے دوت مانزو واقعی سا پدار ڈول دا چی پا 22/9/2019 کے تانا سیٹی کے رپورٹ شے ہو چی نظام الدین یو الگ دے او رپورٹ دا دا پلار نیازلی کردے ہو چی زمان زوی چکم دے نو خودکشی کردی دا پولیس دا دا پا رپورٹ ماندے چکم دے انکوئری شروع کا او دا انکوئری دوران کی پولیس دا پتا ہو لگے دا دا آغا چکم نظام الدین دے دا آغا کور والا بیار آغا پولیس دے رپورٹو کو چی زمان کور سڑے چکم دے نا آغا خودکشی ندا کری بلکہ آغا دے خپل پلار وجہ لے دے پولیس بیا دا دے دا پلار اریسٹ کو او چی آغا نے انویسٹیگیشنو کو تفتیش اوشو نو آغا خپل جرم تسلیم کو او دا آغا پا نشاندے باندے آلے قتل تماچا چوا نو آغا برامت شوا دا دی ترمینزا چکم وجه اینادو نا آغا دا دی جینه دا دی زوی دا خزی چکم دنو مهرو پا آغا مهر باندی دا پلار او دا زوی ترمین دا تنازه پیدا شیو او دا پلار چکم دنو دی بیا لگی شو خپل زوی اویشتو آغا پلار بیا پولیس باقیده طور ارسٹ که تفتیش پک مکمل شو او جیل تا لگلی شو بیدیم.